د چارواکو په وینا ترکیه او سوریه کې تر شپږ دېرش زره څخه هم ډېر کسان وژل شوي دي او په میلیونونو نور بې کوره شوي دي. د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان د شنبې په ورځ وویل چې دا زلزله د پیړۍ تر ټولو ناورینه وه. د ملګرو ملتونو د مرستو مشر مارټین ګریفتس قهر مانمارس ته تللی چیرې چې تمه وه د مړو شمېره دوه چنده شي. ګریفتس د زلزله ځپلو کورنیو سره ولیدل او د لټون د ژغورنې ځواب ویونکو سره یې خبرې وکړې. لسلو څخه زیاتې مرستې لیږلې چې د هغه ډول شیانو سره مرستې وکړي چې تاسو یې زموږ شاته ګورئ. هغه خلک وژغورئ چې له شپږو ورځو راهسې تر خاورو لاندې دي. ملګري ملتونه وایي په ترکیه او سوریه دواړو هیوادونو کې لږ تر لږه 10,000 کسان سمدستي خوراکي موادو ته اړتیا لري. خو موږ له دې هم ډېر څه ته اړتیا لرو، ځکه چې د دې ټراجېډۍ بل پړاو د خلکو ساتنه ده او ما نن له یو شمېر سره لیدلی دي تر څو د هغه خلکو ساتنه وکړي چې خپل کورونه یې له لاسه ورکړي دي. ماشومان یې ښوونځي نه لري چې لاړ شي، څوک چې خواړه نه لري، څوک چې پیسې نه لري، څوک چې د ترکیې د خلکو د ترکیې د حکومت او نړیوالې ټولنې په سخاوت پورې تړلي دي. زه دلته راغلی یم چې ډاډ ترلاسه کړم چې دا خلک هم نه دي هېر شوي. ترکیه د شنبې یا خالی په ورځ د هغو لسګونو قراردادیانو نیول هم پیل کړل چې د چارواکو په باور د زلزلې پر مهال او وروسته د نړېدلو ودانیو مسؤول دي. د سره صلیب نړیوال فیډریشن او د سرې میاشتې ټولنې ویلي چې د پولې دواړو غاړو ته شاوخوا 5,200 رضاکاران مرستې کوي. د ما ماشومان ناروغه وو، ما دوی ایمرجنسی ته بوتلل او کور ته راغلم. د شپې شاوخوا 4 بجې وې، زه له خوبه پاسېدم، چراغونه مې روښانه کړل. ماشومانو ته مې د تبې د کمېدو لپاره دوایي ورکړه. چراغونه لګېدلي وو، لړزه پیل شوه. ما په لومړي ځل فکر کوو چې کېدی شي زما سر ګنګس وي. ما نشو کولی چې ودرېږم ځکه چې دوی ناروغه پراته وو. ما یوازې خپل ماشومان ونیول او خدای ته مې دعا وکړه. ما نور څه نشو کولی. روغتیا نړیوالې ادارې ویلی دی چې زلزله ځپلو سره د بیړنیو روغتیایي مرستې لپاره د 2.8 میلیونه ډالر غوښتنه کړې. منازه شهید، دیوا، امریکا غږ، واشنگتن دی سی.